هغه کې ورته زو بیا مې چې زما خون مسیح شوې دی او ګوټي ول خپل ورک ما ستا پرنګ بغټ یو د ماجید پره ګډ وای زما ګوټي مې ورکړې وې لګو تیار وې زو ورکړې دا ډیر ځات پښاده دی ګور کوټې مې کړې دي دا هم دا کبال منځوالې دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو سر آزاد مندړي وار تاسو په درن خدمت کې حاضر یم ادب سیم ویلوګنا او تاسو بیک گراؤنڈ کی گورے چی منگ نن راغلی د مشتاق عالم دی زیتا او ډیر خوشحالی خبر د مشتاق ال ازوی شوی دل تاسو منگ ملګری هم دی عبد الله هم ناس عبد الله جان سحر بی بی جان عالم صاحب دی مشتاق لالا دی ماجد علی صاحب صاحب دی او خورشید صاحب دی زمنگ ملما د مردان راغلی او سره به هم خبرې کو او نمړې خبرې به د ماجد سره وک ماجد بھائی سو نن دا پروگرام دی دوه ګوره ټول ملما راغلی دی ټول ناسی ماجد صاحب سو وايي خوشالي مقام باندې السلام علیکم ټول مینوار ته زمار طرف ډېر ډېر سلامونه او نن مشتاق بھائی جونګړی تر اغلی او غره الله پاک یو تحفه ورکړی دا او ډېر زیات خوشاله دي موږ د خپلم خوشالي دعاګانیم کړی دي اغه د ځوان برخه ول الله پاک ورکړی الله دې وته نیکمر صالح حلوی کی او دوی دې په خوله خوشاله کی ټول کور رازاد بھائی ډېر مننه شکریا چې تاسو موږ په دې خپل ورو کوټی غونډې ویلا کی راواز ماشالله نن خو چې دا کومه غونډه ده نو مطلب ملا دا مشتاق عالم لاله چې کوم دی الله پاک دا للی ورکړی دی او دا د هغې د هغه د برکته چې کوم دی دا ټول راغونډ شوي دا غونډه ده او په دې غونډه کې چې کوم دی مونږ دوی مبارکي هم ورکوو پکې راغلي مونږ سره ماجد علی صافي عبدالله داسې جان عالم صاحب شو سمی شو نو د مطلب د دوی هم ډیر شکریا ده عبدالله بھائی تاسو بده سکینه ما سفیشن دی اسرار بھائی ډیر مننه ستا او بیا مرګرو ته سلام راغلی د مشتاق خالا د مشتاق زوی شوه د خزما پرنګ نه دل کړی صحیح ده او زموږ د سوري دین خدای وسه دی الله دې نیک عمل کړي الله دې په مشتاق خوشاله کړي او مبارکی له نه راغلی روټی له ولا راغلی مټی ډبې مې لانے راو دا کله مټی ډبې راوړم بیا به هم مبارکی له راغلم کنه نو اوس مې روټی بیره باندې ولګې زسر علامه بل خورشید صاحب چې دی نو اگر راغلی نو زما کوزته تیو من یو کال نه دا خوښو چې یاره خورشید صاحب خو په ویډیو کې ما دیدن کړو خدا سه به زه کله دیدن کوم د نیز دینا او دومره د نیز دینا مې دیدن وکړو چې په خبرو کې ورغلی ورغلی او اخر هم یو بس پوزې ولګې د دومره یو ته نږدې کنه نو هغه سترګې مې په بالکل مړې شوې او ماجد بھائی مرا کړې دا غم ډېر مننه سمیر خان دې ستاسو ډېر مننه الله دې د مشتاق نور هم خیرسته برخي وکړي او نور خوشاله دې سره زمونږ د ملګرو ورکی ټول هم خدای خوشاله را او په خپل کم مخصوص انداز سره اخر کې وتاي کی مبارک باد وایې نو هغه کې ورته زو بیا مې چې زما خون مسیح شوې دي او ګوټي ول خپل ورک ما ستا پرنګ بغټ یو د ماجید پره ګډ وای زما ګوټي مې ورکړې وې لګو تیار وې او ډیر مې نه بل سو وای ملګرو ته سو وای مشتاق سره خو دین زیو ورکړې دا ډیر زیات خوشاله دی ګوره کوټیم نه کړې دي دا هم دا کبال منځوالې دي کبال منځوالې دي السلامونه مینوالو څنګه الله ته بيدونه مې درجنم خدي اصرار آزاد بي راغلي دا مېرمانه دي خورشید صاحب ماجد علي صاحب صاحب دي او سمع الله حق صاحب صاحب دي او عبد الله سایر بيبي صاحب دي بيبي صاحب دا ها صاحب دا او جان عالم صاحب دي او بل زمون چې کوم د اصلاحي ویډیو غانو ډایرکټر دی کنه بالکل کینګ دی کینګ دا چې کوم سکرپټ را لیدي کې ډایرکشن نه کوي ایډیټینګ کوي خورشید صاحب د مردان د اغه سر نه راغله نو د دوی د ژوند مشکوري ما او د ټولو مرګرو ماشالله دوی راغلي زمون دي جونګلې دا او موږ سره په دې خوشاله کو شراکت کړه نو ډېر مننه اصرار بھائی کتاب شو دا عبد الله بارک بچ کم دی او دا وینو کوم تاسو یقینو ساتي کړی چې ما دا اولنې ویډیو کتلې و نو زما خو یقین نه راتلو تقریبا دا سي لکه میاش دوه خو زما دا یقین مې چې تاسو کا دې دی راولیو دا سي ابید چې مطلب هغه وړو ته کې شي نه سي کړم بس دی راوستل چې هر راځه او موږ سره په دې ویډیو غانو کې کار کوو مېر دا مرمور غوړي دا به مطلب ځان سره چې ته ویډیو کې ولي چې بیگان کتل ډیر ګران دي ډیر ګران دي دا بیگان کنه او بیا مې دا دا به راوستل بالکل کسی نو کې یغه خوري خوري خبرې چې کوي یغه
ترسکونی خبری چی کنه په خلکو ډیره خې لګي مې هغه بیره وسته دا ملاوي ده په غوړی چې ته بیا شاته ما ته پته وچلی دا خو بلارو و بلارو و الله بنده نه مې شکر دی لکه مطلب دم رخ کولی ټیلنټ یقینا چې ډېر ځان چا دینې لیدل نو په مخې نه پیژنې تاسو به وایئ چې لا پرشا به دا د عبد الله دی دا د کی یو قدرتي صلاحیت دی ټیلنټ دی یقینا چې دا چا کې نه دا چا خبره په غزرو کې په لکو کې چې یو کس کې دا ټیلنټ وي چې هغه روزي دا سي دا ټیلنټ دا ټیلنټ چې کوم دی دا په خپل لارو باسي دا په خپل لکه په لګ وخت کې د دوی مطلب دومره نوم جوړ شو دومره فیمس شو دومره نوم یې جوړ کړو موږ لرم چې دا بل ازي دا نوم بل ازي دا اوس هم چې کوم دی مختلف ملکونو کې مسافر دی ګوري امید لرم چې دا به داسې شي چې دا مسافر نه بلکې دا هغه ځای کې چې کوم خلک لري باشنده هغې به م وایي چې وروره د په خبرو مونږ له دبن کوې او دا مونږ ته چې کوم دی د دوی د حاکم ترمنیز کوې دا به دومره دوی انشاءالله بسم الله الرحمن الرحیم دا مشتاق علم بای چې کوم دی زوی شوی او دې نه مخکې دوه ماشومان وي دي چونکې دا لومړی نارینه اولاد دی ده مونږ ټول خوشحال یو بل زموږ ډېر ګران ملګري او مېلمانه راغلي ډېر لرې لرې ځي نه نو په دغې نیت باندې مونږ هم راغلو او الله پاک دې ورته دا ماشوم چې دی بختور کړي خدای پاک دې نیکمل دوی لپاره یو تحفه جوړه کړي ډېره مهرباني ملګرو د تاسو ډېره مننه کوم او زموږ ټول ملګري منصور عالم هم دغه ناستې دي او سمی بابو او منظور چې ډېر زیات کوپریشن کوي او مونږ امید لرو چې کم دوی کم مشتاق عالم سره کوم دوی چې دی محمد عالم چې هغه نوم محمد عالم دی چې هغه ډېر زیات نیکمل لوی شو او د هغوی کوم نوم چې دی انور هم روحانه کړي ډېره مننه والسلام.